او بخون کی خدای تعالی په نامه درنوس د کوونکو سلام په خیر راغلی هیله مند ما چې تاسو ټول ګرانز د کوونکی روغ او جوړ اوسئ هغه د کوونکی چې ما سره په ټولګی کې دي تاسو خاصی هو استاد په خیر راغلی یې مننه استاد شکر چې په خیر راغلی نو درس ته به هم چمتواله لری نو زه خپل لوست پیلو مخکې له دې چې زده کوونکو راشم تاسو ته نوی لوست پیل کړم یو لنډه کتنه خپل په تیر لوست باندې کوم که چیرې ستاسو په یاد وي زده کوونکو مونږ په تیر لوست کې د څه شي په هکله بحث وکړ مونږ په تیر لوست کې د دې په هکله بحث وکړ چې څنګه کولی شو زده کوونکو دلته په تعویزي طریقې سره مختلف سوالونه د انتیګرال د برخې حل کړو چې تاسو دا ولیدل د انتیګرال مختلف مثالونه یا د انتیګرال مغلق مثالونه مونږ کولی شو د تعویزي په طریقې سره حل کړو داسې مثالونه چې دوه تابع او د بل سره د ضرب په حالت کې او دغه ضرب یې زده کوونکو د اسان کېدو وړتیا ونه لري یا د ساده کېدو وړتیا ونه لري نو بیا دلته مونږ د څه شي نه ګټه اخلو دلته زده کوونکو مونږ راځو د تعویزي طریقې نه ګټه اخلو چې په دې برخه کې مې تاسو ته مختلف مثالونه کار کړله او تاسو ته مې مختلف موضوعات تشریح کړه زمونږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګنۍ تړۍ کې کاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ هیله مند یم چې تاسو ټول ګران زده کوونکي په تیر لوست باندې پوه شوي اوسیږئ او کومه برخه تاسو ته ستونزمنه پاتې نه وي نو تیر لوست مو زده کړی هو استادې ډېر ښه پوښتنه شته نه استادې آفرین چې لوست مو زده کړی پوښتنه هم نه لرئ نو رابه شو زده کوونکو د نوي لوست په لور زموږ نوی لوست د څه شي په هکله دی زموږ نوی لوست زده کوونکو د دې په هکله دی چې په قسمي طریقې باندې څنګه کولی شو انتیګرال حاصل ترلاسه کو یا په قسمي طریقې سره د انتیګرال نیونه چې د 115 نه تر 116 پاڼې پورې اړوند ده زده کوونکو په قسمي طریقې سره څنګه کولی شئ تاسو انتیګرال محاسبه کړئ یا د دې تر څنګ زه ویلی شم همدغه مختلفه طریقې هم چې ولوستلې مثلا د ځینو مثالونو لپاره مونږ مختلف یا فرمولونه درلود خاص یا ځانګړي فرمولونه مو درلود یا هم د ځینو لپاره مونږ د تعویزي طریقو نه ګټه اخیستله اوس د ځینو لپاره مونږ کولی شو قسمي طریقې نه ګټه واخلو قسمي طریقه څه ډول طریقه ده په دې هکله به بحث وکړو او همدارنګه دلته به مختلف موضوعات زده کړو او دا به هم زده کړو چې څنګه کولی شو په دې برخه کې مونږ مثالونه کارولی شو د دې تر څنګ زده کوونکو زه باید تاسو ته دا یادونه وکړم چې په همدغې لوست سره زمونږ د انتیګرال فصل پای ته رسیږي د انتیګرال فصل به پای ته ورسیږي او همدارنګه همدغه به وروستی لوست په دې فصل کې وي نو مونږ راځو خپل لوست پیلو په داسې شکل سره چې وایو په قسمي طریقې سره د انتیګرال نیونه زده کوونکو که چیرې دوه تابع یو د بل سره د ضرب په حالت کې اوسیږي مثلا یو اکس تابع او همدارنګه وی اکس تابع دوه تابع یو د بل سره د ضرب په حالت کې دي داسې وي کېدای شي د ساده کېدو وړتیا ولري او کېدای شي هم د ساده کېدو وړتیا ونه لري یعنی داسې وي چې یو ضرب د وی شکل وي یو ضرب د وی شکل وي تاسو څنګه کولی شئ د دې انتیګرال ترلاسه کړئ اول خو تاسو راشئ وي د دې نه مشتق واخلئ څنګه تاسو وایئ چې یو ضرب د وی زبر مساوي کیږي د څه شي سره د دې نه تاسو که چیرې مشتق واخلئ یو زبر وی مثبت وی زبر یو اوس له دې ځای څخه زده کوونکو تاسو راشئ اطراف نه څه شی واخلئ انتیګرال واخلئ په دې شکل سره په دې شکل سره کله چې زده کوونکو تاسو د دې نه انتیګرال واخلئ مشتق او انتیګرال یو د بل ریورس دي دا کولی شي چې یو د بل سره خلاص شي څه شی پات شي یو ضرب د وی پات شي د دې تر څنګ دلته په دې برخه کې زده کوونکو زه کولی شم چې وی په خپل ولیکم او د یو زبر پر ځای څه شی لیکم دی یو جمع په دې برخه کې زده کوونکو کولی شم یو په خپل ولیکم او د وی زبر پر ځای دی وی ولیکم اوس له دې ځای څخه که چیرې زه وغواړم د دې مشتق ترلاسه کړم داسې مشتق ترلاسه کړم چې دغې برخې مشتق ترلاسه کوم نو زه غواړم په بخښنې سره د دې انتیګرال ترلاسه کړم وایم چې انتیګرال د یو ډي وی مساوي کیږي له څه شي سره یو ضرب د وی دغه برخه زده کوونکو چې مساواتونه دې خواته راشي منفي کیږي منفي انتیګرال د وی دی
یو. او که چیر زده کونکو زه دلتا یو ماین انتیگرال لرم، چه ماین انتیگرال لرم زده سوای ما چه انتیگرال ده یو دی وی اینه تر بی پوره مساوی که گی لده سرا چه تاسو وای یو ضرب ده وی اینه تر بی پوره منفی انتیگرال ده وی دی یو اینه تر بی پوره. نو پا داغه شکل سر زده کونکو منگه کوله شو قسمی داول سرا سوشی ترلاسه کو انتیگرال ترلاسه کو. خز ده کون که وست که چیری زی تاسو ده یو مثال کار کما تاسو دلتا پامو که زی یو مثال لرم پسه داول سرا داسه چیزو بایم انتیگرال ده اکس ساین ده اکس دی اکس انتیگرال دیس اکس ساین دی اکس دی اکس حاصل بای مساوی لسو سره وی دلتا گوری زده کون که دو تابع دی مثلا دغه تابع او دا تابع دو تابع یا دبل سره دی زر پا حالت کی دی سر دول دی تابع ما چی یو تابع دی تابع ما چی وی تابع دو تابع چی دی زر پا حالت کی دی یا دبل سره منگو ولی کچی دی زر بوردتیا و لری او کم ونه لری نو دلتا دغه اکس دی ساین دی اکس سره دی زر بوردتیا لری ساده که دو وردتیا لری نه لری زکه هغه یو الجبری تابیده و دا هم یو مسلساتی تابیده نو دا پا دی شکل سره منگنشو کوله انتیگرالی تر لسکو دلتا سوشی نگرد اخلو یاد تاویزی یاد قسمی طریقی نگرد اخلو مثلا نشی زده دستو دلتا قسمی طریقی نگرد اخلم قسمی طریقه که منگا اوویل چه منگا باید سوشی و کوزده کون کو منگا باید دلتا رشو داغه فرمول نگرد اخلو فرمول سر دولوز ده کون کو یو ضرب ده وی منفی انتیگرال ده وی دی یو پا ده شکل سرمی فرمول دولود بس یو تابی تاسو معلوم که اکس تاسو که چیره مشتق وخلی دی یو مساوی که ده دی اکس سر ده برخمی دستی ولی کلا بس که چیره زرای شما وگورم دی وی زده که اون کدل تاسو شده دی وی تاسو سشه لره دی وی تاسو لره چه ساین ده اکس ساین دی اکس دی اکس بس دا مشتق ده زغوارم اصلی تابی لمرانی تابی تر لسکم باید سو شای وخلم انتیگرال وخلم چه انتیگرال وخلم دنزو بایم چی وی مساوی که گیلی سو شی سرا لساین دا مشتق زده که انتیگرال سو شی که گی منفی کو ساین دا اکس دا ساین انتیگرال سو شی که گی منفی کو ساین دا اکس دا سو شی شو دا وی تابی شوالا بس چه وی تابه شوله زه کوله شم دا سنگه ولی کم دا سی ولی کم چه زه بایم یو ضرب ده وی اکس ضرب ده سشی وی تابه منفی کوساین ده اکس منفی انتیگرال ده وی تابه سشی دزده که اون که وی تابه ده منفی کوساین ده اکس دی یو دی یو پرزای قیمت زده که اون که سشی لرم دی اکس پا دی برخه که دی یو مصابه که دی دی اکس سر وست زه دست لیکلشم چه اکس ضرب ده منفی کوساین ده اکس منفی اکس کوساین ده اکس داغه منفی هم دلتا انتیگرال سخه به هر روزی ضربی گی مصبت کوساین لپاره کلا چه زه انتیگرال تر لسه کم که گی ساین ده اکس دا چه غیر ماین انتیگرال ده جمع سی منفی اکس کو ساین ده اکس جمع ساین ده اکس جمع سی ده هم دغی تابع لپاره سشه شو ازده که اون که انتیگرال شو منگه پا سه دول ترلاسه کرد منگه پا قسمی طریقی سره ترلاسه کرد چه دو تابع یو ده بل سره ده ضرب پا حالت که او هم دارنگه ده ضرب وارتیای ندولو ده لازه که چه یو الجبری تابع و او بلا هم مسلساتی تابع ده چه اکس ساین ده اکس دی اکس دلتا می یو او وی تابع گانه و تاکلی هغه څه ډول شکلونه یې مثلا د وی انتیګرال شوې شکل یا هم انتیګرال څخه وروسته کوم شکله چې دی هغې ته مې اړتیا درلودله هغه مې ترلاسه کړه او همدارنګه د یو تابع مشتق شوې شکل مې دا ترلاسه کړه او د هغې نه وروسته ما فرمول درلود قسمي طریقې فرمول مو باید همیشه په یاد وي زده کوونکو چې فرمول یې په څه ډول دی فرمول یې په دې ډول دی چې یو ډي وی مساوی که گی ده یو ضرب ده وی منفی انتیگرال ده وی دی
یو. نو دغه فرمول مو باید همیشه پیاد وي تر څو وشي کولی دغه قسمي طریقې نه ګټه واخلئ او مختلف مثالونه حل کړئ. نو تر دې دمه په درس باندې پوه شوئ؟ هو استادې. ډېر ښه. پوښتنه شته؟ نه استادې. آفرین. چې په درس باندې پوه شوي یاستئ پوښتنه هم نه لرئ نو تاسو دا برخه ځان سره نوټ کړئ، زه راځم تاسو ته بل مثال هم حلوم. زده کوونکو که چیرې تاسو یو بل مثال لرئ داسې چې منفی ایکس ضرب د ای په توان د ایکس ډی ایکس، منفی ایکس ضرب د ای په توان د ایکس ډی ایکس، دلته زه دا ځل سرحدونه هم لرم صفر نه تر یو پورې، یعنې څه ډول انتیګرال دی؟ یو ماین انتیګرال دی. دلته زده کوونکو تاسو وګورئ چې د ضرب په حالت کې شتون لري دوه تابع دي، یو او وی. مثلا دې ته یو وایمه، دې ته وی وایمه. اوس په دې برخه کې زده کوونکو چې زه ګورمه یو الجبری تابع ده او بل هم اکسپوننشیال تابع ده، یعنی یو پولینومی تابع ده بل اکسپوننشیال یا نمایی تابع ده، یو د بل سره د ضرب وړتیا او ساده کېدو وړتیا لري نه لري. زده کوونکو ساده کېدو وړتیا نه لري، زه باید څه شی په ډول دا حل کړم؟ زه باید د قسمي په طریقې څخه ګټه اخیستنې سره دا حل کړم، یو ضرب د وی منفي انتیګرال د وی ډی یو. نو زه لومړی راځم دلته تابع ګانې ټاکم، یو تابع مې څه شی ده؟ منفي ایکس. که چیرې زه راشم مشتق واخلم ډی یو مساوي کېږي د منفي ډی ایکس سره. د دې تر څنګ زه وی تابع ای په توان د ایکس ډی ایکس مساوي د څه شی زده کوونکو؟ ای په توان د ایکس ډی ایکس مساوي د ډی وی سره ده. که چیرې زه د دې څخه انتیګرال واخلم وی مساوي کېږي له څه شي سره زده کوونکو؟ وی مساوي کېږي ای په توان د ایکس سره. ولې له دې ځای څخه زده کوونکو زه تاسو ته یو نوټ دلته لیکم، هغه دا چې انتیګرال د ای په توان د ایکس ډی ایکس مساوي کېږي له څه شي سره؟ ای په توان د ایکس جمع سی سره. دا برخه زده کوونکو ځان سره نوټ کړئ د دې مثال د حلولو لپاره. بیا په وروستیو لوستونو کې مونږ راځو په اکسپوننشیال او نمایي تابع ګانو او لوګاریتمي تابع ګانو په دغه مشتق باندې هم بحث کوو، انتیګرال باندې هم بحث کوو. خو انتیګرال د ای په توان د ایکس ډی ایکس مساوي کېږي ای په توان د ایکس جمع سی سره. اوس زه کولی شم زده کوونکو دا مخته یوسم څه ډول داسې د دې فورمول نه په ګټه اخیستنې سره یو ضرب د وی منفي انتیګرال د وی ډی یو. یو ضرب د وی، یو څه شی لري زده کوونکو؟ منفي ایکس. ضرب د وی ای په توان د ایکس منفي انتیګرال د وی ای په توان د ایکس ډی یو پر ځای منفي ډی ایکس. نو منفي ایکس ضرب ای په توان د ایکس حاصل کېږي منفي ایکس ضرب د ای په توان د ایکس. دغه منفی هم دلته انتیګرال څخه بهر کې کېږي، مثبت انتیګرال د ای په توان د ایکس ډی ایکس. له دې ځای څخه زه کولی شم داسې ولیکم منفي ایکس ضرب د ای په توان د ایکس مثبت انتیګرال د ای په توان د ایکس ډی ایکس. مې دلته تاسو ته لیکلی څه شی کېږي زده کوونکو؟ ای په توان د ایکس کېږي. دا چې زده کوونکو سی دلته نه لیکم، ولې؟ د دې لپاره چې زه سرحدونه صفر او یو لرم. نو صفر او یو دلته هم سرحد لیکم، صفر او یو دلته هم لیکم، صفر او یو هم دلته لیکم. په دې شکل سره زه اوس کولی شم د دې نه وروسته څه شی کېږدم زده کوونکو؟ د دې نه وروسته د دې دغه سرحدونه کېدم، صفر صفر او یو. نو تاسو داسې دا حلوئ، تاسو پوهیږئ چې پورتنی سرحد منفي کتنی سرحد. نو تاسو دا داسې مخته وړئ زده کوونکو چې یو ځل پکې یو وزه کوئ، بل ځل هم زده کوونکو پکې صفر وزه کوئ، او یا هم تاسو کولی شئ د دې برخې څخه جلا انتیګرال ترلاسه کړئ. ځینې وخت مونږ چې په یو ځایي ډول سره دغه انتیګرال ترلاسه کوو تر دې چې مونږ راځو په جلا توګه دا انتیګرال ترلاسه کوو، دلته لږ څه پکې توپیر منځته راځي. نو تاسو راځئ په دې شکل سره یو په دې کې وزه کوئ، نو کېږي منفي ای منفي صفر. دا دې برخې او جمع په دې برخه کې هم زده کوونکو که چیرې تاسو وګورئ کېږي زده کوونکو ای په توان د یو منفي ای په توان د صفر. نو منفي ای منفي صفر کېږي منفي ای مثبت، دلته ای په خپله
او منفی ای په توان د صفر سو کیږي زده کوونکو منفی یو کیږي. نو له دې ځای څخه تاسو ګورئ چې مثبت ای او منفی ای یو د بل سره د اختصار وړتیا لري او بالاخره ځواب سو کیږي، ځواب منفی یو کیږي. نو منفی یو د دې لپاره ځواب شو. په کوم انټروال کې زده کوونکو د صفر نه تر یو انټروال کې، یعنې دلته موږ سرحدونه لرو، یعنې څه ډول انټروال دی یا څه ډول انتیګرال دی زده کوونکو؟ دا ماین انتیګرال دی. خو که چیرې موږ دلته سرحدونه نه درلودلی، بیا موږ راتلو همدغه برخه مو وروستي ځواب په توګه ټاکله. نو دا چې سرحدونه لرو، اوس راځو سرحدونه پکې وضع کوو او بالاخره وروستی ځواب چې کوم دی هغه ترلاسه کوو. او په دې شکل سره موږ راځو په قسمي طریقې سره انتیګرال نیونه ترسره کوو، او یو مثال چې د ضرب په حالت کې دوه تابعګانې شتون ولري هغه حلولی شو. نو دا اوس زده کوونکو زموږ د نن ورځې لوست چې په قسمي طریقې سره انتیګرال څنګه ترلاسه کولی شو. هیله منده یم چې تاسو ټول ګران زده کوونکي په دې لوست باندې پوه شوي اوسیږئ، او کومه برخه تاسو ته ستونزمنه پاتې نه وي. نو د نن ورځې لوست مو زده کړ؟ هو استادې. پوښتنه شته؟ نه استادې. آفرین چې لوست مو زده کړی، پوښتنه هم نه لرئ. اوس به راشم زده کوونکو د کورنۍ دندې په لور. زده کوونکو ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې تاسو به راځئ د همدغې درس په پای کې، یعنې د 168 پاڼې په پای کې چې کومې پوښتنې دي د پوښتنو ته به ځواب وایئ. د دې تر څنګ زده کوونکو بله کورنۍ دنده هم لرئ، هغه دا چې ما تاسو ته لکه څنګه چې د درس په پیل کې یادونه وکړه وویلې چې همدغې لوست سره فصل پای ته رسیږي، نو د فصل د پای پوښتنې هم ستاسو دنده ده، په خپله کتابچو کې ورسوئ او هغې ته ځواب وایئ. نو دا اوس زده کوونکو زموږ د نن ورځ د ریاضي لوست تر بیا د ریاضي او نوي لوست ته پورې ټول په لوی سیخ تنصاله سپر د بل درس د پیل وړاندې لنډه دا ماخلو.